ممكن اوسكار شوالي بدي اتنوي او نهنوي كي اي ام مكي ولي تاسي ميديا دازان خدلو ډیر سوال دی کوم مولانا صاحب محترم اصل کې زمونږ هدف خو د خیر رسول دی زمونږ دې کې هدف د خپل ځان خودنه یا دې کې زمونږ څو نور دنیوي مقاصد اغراض نشته دي چې موږ مطلب ډیر زیات میډیا باندې مصارف وکړو یا اوس موږ نه غواړو چې ډیر زیات میډیا ته راشو بلکې زمونږ هدف د اوسې بازي دغه موږ هغه بنیادی کوم میډیا سوشل میډیا چې دغه کې موږ خپل حضور ښکارا کړی دی نو مخکې موږ چې دا نه ښکارا کولو هغه زیات تمویل زمونږ د خپل شخصي جیب نه کېدلو نو موږ مطلب مسلمانانو باندې ډیر داسې فراخ غږ نه وکړی خو اوس الحمدلله زمونږ دغه بنیاد په پښو باندې ولاړ دی او الحمدلله په زرهاو مسلمانانو ته کونډو ته یتیمان چې دغه زمونږ مین فوکس دی هغوی ته زمونږ مرستې رسیدلی دي نو اوس موږ په میډیا کې مخ خپل حضور ورځ تر بلې باندې فراخه کوو خو مصارف په میډیا باندې موږ نه کوو چې موږ د بنیاد پیسې راواخلو د خیر پیسې راواخلو په میډیا باندې مصرف کوو بلکې هغه بنیادی چې کومه سوشل میډیا ده فیسبوک دی ټویټر دی او یوټیوب دی دغه زمونږ هغه بنیادی هغه کوو د بازي شان چې موږ نشرو اعلی دغه پریا کې موږ راولي خو هغه کې زمونږ هدف دغه دی چې هغه مسلمانانو وګوري چې واقعا دغه کې زمونږ نور مسلمانانو ته د خیر او د ښېګڼې یو لاس کړی دی ان شاء الله رسولی دی چې فقط د مسلمانانو زمونږ په حال باندې خبر شي او دغه درد دغه احساس چې موږ د دې قوم د افغان ملت مقابل کې لرو نور مسلمانان هم دي کې موږ سره یو ځای شي زمونږ دغه مرستې نور هم فراخه شي زمونږ سره د کونډو یتیمانو لیستونه دي خصوصا په ننګرهار کې په کابل کې پکتیا کې نو زمونږ سره خصوصي لیستونه دي د کونډو یتیمانو هغوی زمونږ مین فوکس دي چې نور مسلمانان موږ سره یو ځای شي او موږ زمونږ دغه مرستې زیاتو خلکو ته ورسیږو نو دې په خاطر باندې موږ میډیا کې ډیر تمویل چې زما د خپل شخصي تجارت نه کېدلو تجارتونه مو سره خراب شوي دي نو اوس موږ مسلمانانو چې موږ سره یو ځای شي کېدی شي دغه زمونږ مرستې په زرهاو لکهاو کسانو ته ورسیږي انشاءالله.